السلام علیکم سنگ تاسو خیر خیریت ته دا سوالګری چې دی دا ورځ تر ورځ نور هم زیاتیږي دا خبره دی پر کومه ما سو ورځې روان دي چې دینو د مردان نه یو مازوره کس چې دی هغه پیپاس ته بوتو پیپاس کې دا چې الته وته خپې لګي دا مصنوعي خپې وته لګي هغه په خوار مزدوري کوله تسبیح خرڅولې مسواکونه خرڅول او په ډنګورې باندې به ګرځېدی لاسونه یې پولې شوي نو ما هغه الته بوتو هغه ته مې وی چې هلکه ستا کاري په ما شو تګ را تګ په ما شو دا خپله ګول ستا په ما شو دغه هر څونه خرچه چې به راځي زه به وکړمه خو هغه قسمت هغه خو هغه صحت کارډ کې د هغه سټینګ وشو بیا هغه پریکټس لته د هغه ناپې واغېسته پریکټس لته پریکټس نه بعد بیا داسې کار وشو چې سړی غیب شو ما ته پیپاز نه ټلیفون وشو چې یاره ستاسو کس دی دغه خپم ته یاره ده او هغه راځي نه ما د پسې رابطه کړه نمبر یې نه رسی کوو بیا یو ګاونډي نه ما نمبر اخیستی وو د ده نه مې اخیستی وو هغه سره مې رابطه کړه ما ته یې وی چې یاره زه تا ته یو خبر وکړم یسه وی ده دا دویمه خپله یو د ده نه مخکې مله چې خپله ګورې وه خو دې چې خپه ولګوي که نه نو دله بیا څوک د سوال پیسې نه ورکوي دله چې دی نو بیا خلک لکه خلکو پرې همدردي نه راځي نو دله پیسې نه ورکوي ځکه چې د ده خو بیا خپروغه ده دی بیا مزدوري ښیي په دې وجه باندې د دې دغه خپې ته دغه نه کې ډنګورې باندې ځان له زور ورکوي چې ځکه چې پیسې ډېر راته مېلو شي دغه شانتې اوس مې کتل نو د دې چې کوم دا سوالګري ناستې په روډ سایډ ته نو یخن ساده سم د سړې ناست وو پنسې ځان پسې خوره کړې وه او خپې سمه وه شاته یې ربرغه کړې وه اوس یو کس ورته 500 روپۍ روویشتې زما مخکې داسې تېر شوم دا خبره دې پورهله 500 روپۍ روویشتې دغه دروازې کار خو شو هغه چې کوم کس ورته پیسې روویشتې زه هغه ته وایمه چې دا خدای ښه کس ستا ګوانډ کې چې دي غریبانان به وي کمزورې خلک به وي ستا کور کې به کمزورې خلک وي ورور به دې وي خور به دې وي بل څوک به داسې وي چې هغه به انتهایي کمزور وي غریب به وي نو خیرات او صدقه چې ده د حق ځای نه شروع کړه نو ستا کلي کې ستا ګوانډ کې چې دی نو هغه به دغه کس باندې احسان نه و صدقه او د هغه جون به بدل شي ورسره څه ناڅه به بدل شي اوس دا پروډ سایډ چې کوم کسان ناست دي دوی مثال خو د سین کې د ښکاریانو دی سین کې اکثر د کبانو د ښکاریان ناست دي که نه کبان نیسي نو دوی هغه جاړې ته ګوري نو هغه جاړه باندې چې کله داسې راشي کپ پکې داسې وخوځي روخوځي نو دوی په جال ورولي نو که ورکوټې کپ پکې راغی نو زړه لږ رغه شي که نه چې که یاد دی کبان چې نو ناست دي ناست دي ناست دي ناست دي دوه ګنټې درې ګنټې څلور ګنټې پنځه ګنټې ورته تېرې کړي بیا پکې کب راشي بیا په هغه جاړه کې وخوځي چې دی په ورولي هغې کې لږ غټ کب راغی که نه کیلونیوم کپ پکې راغی بس د نر زوی خو ته بیا شپم کوي بیا په ځان نرم تېرېږي دغه شان د مثال له دې روډ سایډ د سوالګرو دی دوی وایي چې دا موږ ټول کبان یو لکه زه به ځان هم یاد کړم زه به بل هم یاد کړم ځکه چې خامخا هغې ته ګورو نو اړه به دې بې خفه کېږي نو 10 روپۍ به ورکوې خو ورکوې به نو دې کې داسې یو کس راشي یو کپ داسې راشي چې هغه له کیلو نه زیات وي هغه 500 1000 داسې انداز کې چې دوی پیسې ورته ورکوي نو بس د دوی واپس تازه شي نو بیا ناستې ناستې شپه ورځ ناستې زه دا وایمه چې دغه بې سوالګري چې دی الله تعالی د دې نه هر څوک وساتي اول دې موږ وساتي بیا تاسو ټولو چې څوک دي هغه ټول دی الله تعالی په هغې باندې رحم وکړي خو سوالګري چې دی دا عادت جوړ شوی دی او د سوالګري په مخ باندې به د قیامت په ورځ باندې غوښه نه وي دا به ډانچه وي نو دا خو صفا خبرې دي دی کې خو ساړو شک په کار نه دی نو سوالګرو والا چې کوم دین هغې ته وایمه چې یاره قیامت په ورځ باندې په مخ باندې غوښه نه وي لږ شانتې ټکه پکه مزدوري وي تسبیح خرڅوه بل څه داسې ما څه ورته ویلی شي سبزي خو دی سبزي منډه کې دنیا خلک دي راشه واخله دغه ځای نه وکړه فرض که پیسې سره نیزه به نه یو ټایم پیسې به درځه چند وکړم بل کس به لوکي پیسې به درکړي چې کوم پیسې تا ته مېلو شي په هغې باندې څه کار روان کړه خو لکه د کب ورته مه کښېنه دی خلکو ته چې دا خلک کبان دي بس که کیلو کب پکې راغی نو بس چکو لګې ده او که رانغې نو دا پوپل او دا سوګان خو د دنیا دي